Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Grano dostano. یو ځل بیا راغلم د ګورګورې د کوټکو په نوم کلي ته چې څو ورځې مخکې دلته زه راغلی وم. دلته یو یتیمه او بې وسه کورنۍ چې د دې بچیانو پلار نن نه نه ورځې مخکې وفات شوی. نو د دې یتیمانو بچیانو ویډیو تاسو سره ما شریکه کړې وه. نن یو به احساس او مسلمان ورور د کوزې پښتونخوا نه د دې کورنۍ سره یولس قلمه د خوراکي توکو سامان کومک کړی دی. کم به احساس او مسلمان ورور چې دې کورنۍ سره کومک کړی، الله دې خوشحاله او کامیابه لري او الله دې مال حال او عمر کې برکت واچوي. عزیزانو باور په خدای وکړئ چې د هغه کورنۍ وه چې ډېر وخت یې پلار په کور باندې بستر و، مریض و، د بې وسۍ د وجې په خپل کور کې اخیر همداسې وه چې وفات شو. او نن ترې دغه بچیان تاسو وینئ چې داتې پاتې دي خو د کور بل سرپرست نه لري. ګرانو مسلمانانو، زما پلار دا دوه درې میاشتې غریب په کټ پروت و او د ډېرې بې وسۍ او ناچارۍ نه دغه غریب وفات شو. دا اووه اته ورځې کېږي او موږ یتیمان بچیان یې پرېښود، دوه ورونه و شپږ خوران، موږ یتیمان پاتې شو. دا کومک چې موږ سره چا کړی هغه الله دی په مال او دولت کې برکت واچوي او الله دی په هغې دنیا هم خوشحاله کړو، په دې دنیا دی هم الله خوشحاله کړو. الله دې ټول ارمانونه وباسي چې موږ سره دا کومک چا کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څرنګه چې تاسو واورید زموږ دغه ورور مخکې خبرې وکړې، واقعا زموږ دغلته یو ورور چې دا یو هفته مخکې وفات شوی او په دې ګورګورۍ کې، او بیا د شینوار وسکې مینې ولسي خیریه بنسټ دې درنو ملګرو ته یو چا خبر ورکړی، نو دو د دو غږ پورته کړ او بیا یو بل با احساس ورور د دو سره ډیر په وخت مرسته وکړه. د دولو ول ده چې موږ باید په تاسو باندې غږ وکړو چې دا چې وطن کې ناخوالې دي او خلک غریب دي، فقیر دي، نو د دغه خیریه بنسټ ملګرو ماته یوه کیسه وکړه. دو سره ډیر زیات غټ لیست پروت دی د کونډو یتیمانو، د ناروغانو، همدارنګه ډیر بېوزله خلک دي. نو زه په ټولو هیوادوالو وطنوالو باندې، هغه که بهر دي که داخل دي، په ټولو باندې غږ کوو چې د دغه خیریه بنسټ لاسنیوی وکړي او مرستې ورسره وکړي، او دغه غږ چې دوی پورته کوي او د ولس کې د خلکو پسې ګرځي دغه ته باید لبیک ووایي او د دوی سره د دې خلکو په خاطر مرسته وکړي. ستاسو مرستې به نیغ په نیغه انشاءالله خپلو وزدارو او حقدارو ته رسیږي. او وطن غریب دی، ډیر دی ولس کې رنځوران، مریضان دي، همدارنګه نور مدرسې دي، ماشومان دي، هغوی کورسونه او دې تختو او دې هر څو ته ضرورت لري. نو انشاءالله تاسو مرسته وکړئ او ثواب او اجر یې الله سره شته دی، او مننه درنه کوو. او د دوی نه هم مننه چې دغسې راځي او د خلکو پوښتنه کوي او یو چا غږ پورته کوي او یو څه مرسته او کومک ورسره شي. مننه کوو د هغه ورونو نه چې موږ د کونډو غریبانو یتیمانو غږ اوچته وو، ستاسو تر غوږو یې درسوو. لکه څنګه چې دغې ورور د کوزې پښتونخوا نه زموږ غږ واورېده او دې تیمې کورنۍ سره یې کومک وکړو، الله دې خوشحاله او کامیابه لري. او دعاګانې ټول هغه ورونو مسافرو ته، او که په وطن کې وي چې هغه د غریبو او د خپل هیواد د مسکینانو او بې وسه کورنۍ سره مرستې کوي، الله دې خوشحاله او کامیابه لري. هیوادوالو، په تاسو باندې غږ د شینوار او هسکې مینې ولسي خیریه بنسټ ته خوا چې ډېرې کورنۍ دي چې زموږ کونډې خویندې دي، هغه زموږ یتیمان بچیان دي، زموږ بې وسه عزیزان دي، هغه چې هغوی هېڅ وس نه لري، غربت نیولي. هیوادوالو، زیاتې کورنۍ داسې دي چې زموږ ورونه مریضان، زموږ داسې بچیان چې دي بې وسه کورنیو کې دي، مریضان دي، وسې نشته. باور په خدای وکړئ چې وی ویني ینې ورسره زړونه وس ینې ساتي. راځئ د هغو په باره کې موږ سره خپل کومک او همکاري وکړئ. انشاءالله چې الله جل جلاله به ستاسو کومک کوي هر چیرته چې وی خاده ودان سي. په لوی الله مسپار. Thank you.